هغه لارې چې طالب وسلوال به لومړی هلمند او وروسته به د کندهار میوند ژړۍ او پنجوایي ولسوالیو ته اسانه تګ راتګ پرې کاوه، اوس یې د کندهار امنیتي مسؤلین د بندولو ادعا کوي. امنیتي مسؤلین وایي له دغو لارو څخه به طالب وسلوالو پاکستان ته د خپلو ټپیانو او مړو په لېږدولو کې هم ګټه اخیسته. پسیخیږو ریښته او لارې ټوله ګودرونه ټوله مړه نیولي دي، نهشي راتګ کېدلی وطن ته. پخوا د دوی استفاده ټوله د دغو لارو سو، اوس پر هغو لارو باندې نهشي راتګ کېدلی. نه وسایط راتګ کولی شي، یو وخت چې راتګ شي چریکې حمله وکړي، اما د کمربند پر پوستو باندې بېرته چسپ خیږي ریښته. د مسؤلینو په خبره په دې سره یې طالب وسلوالو ته د هغو د جګړیزو اکمالاتو لاره هم بنده کړه چې له ډیورن کرښې هاخوا به د کندهار او هلمند لپاره کیدل. په همدې حال کې په دغو کمربندي پوستو کې سرتیری د تړل شویو لارو پر سر د وسلوالو د غبرګون لپاره احتمالي جګړې ته د تیارسۍ په حال کې دي. دغه د کمربند پوستې دي، دغه ریګ دی چې دا د پاکستان سره سرحد لري، نو په دا ولسوالۍ دغه سپری نکتې موږ ټولې ورته نیولې د ریګ غاړه. دښمن ته موږ دا اجازه نه ورکوو چې دوی په ولسوالۍ کې کوم غیر قانوني عمل او دغه ساحه چې زه د هلمند څخه ونیسې بیا د پاکستان پرې دا سرحد پروت دی. دا د دښمن علاقې دي چې پر دغه منطقو باندې ګذران رایله دي، په دا وطنونو کې ګډوډۍ جوړې. نو موږ د کومندانۍ د خوا څخه موږ کمربندي پوستې ورته اچولي دي. دغه چې موږ ناست یو طالبان د پاکستانه سره ځي چېکې امر دلته ناست یو مخنیوی نه کوو. ولایتي مسؤلین وایي په دوبنیو عملیاتو کې تر ډېره هغه وسلوال او د هغوی مرکزونه او سلاکوټونه په نښه کړي او له منځه وړي چې د ژمي د فصل لپاره یې چمتو کړي وو. طالبانو بیا تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي.